وعليكم السلام ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، لكتاب رحيق الأزهار درسونو دا مباركة سلسلة واتي بكي آغا دعاقاني وازكار بيني دو تي آغا دا قرآن ودا حديث نسابيتي أو فآخرني درس كي من آغا دعاقاني ایا دا دعاګانو مبارکې خبره شروع کړې وه چې هغه بیمار له پکاره چې په خپل ځای نه وي، یا که څوک په بل چا باندې وي، نو کومې دعاګانې به وي، د هغې تفصیل بیان شوی. بیا آخرنۍ خبره دا کېده چې نظره شوی انسان به په دې دعا باندې دمې، او په کې یوه دعا ذکر شوې وه چې رسول صلی الله علیه وسلم با حسن او حسین رضی الله عنهما باندې دا کلمات وی: اعیذکما بکلمات الله التامه من کل شیطان وهامه ومن کل عین لامه. او دا به وی چې زمونږ پلار ابراهیم علیه السلام به خپل بچی اسماعیل او اسحاق علیهم السلام په دې دمول. دغه کلمات دي که چېرته ماشوم نظره شوی، نو الله رب العزت دغه تکلیف ختموي، او که بل څه مسله وتی، ځکه چې دې کې ټوله خبره راغله. د هغې نه بعد دویمه دعا یې راوړې ده، او په دې کې اوږده کیسه ده، او دا په توجه اورېده پکار دي. عبدالله بن عامر بن ربيعه وایي: وخرج سهل بن حنیف رضی الله عنه. او دا واقعه امام حاکم راوړې ده، او صحیح سند والا ده. سهل بن حنيف رضي الله عنه ورزوته، ومعه عامر بن ربيعة، أو ورسرا عامر بن ربيعة رضي الله عنه. ده عامر بن ربيعة دي راوي بلار دي عبد الله بن عامر بن ربيعة، نديخ في البلار يا دي ورسرا سهل بن حنيف يريدان الغسل. نقول وانو لامبل غختو، يعني هو تو دي لبارس زيوغو ريشالتا ولامبي. فانتهيا إلى غدير، نيو طالب تورسيدو شير دلت أبو لامبو. فخرج سهل يريد الخمر. سهل رضي الله عنه روتو چيزان ل دا پردي دا پارس کپڑي راغستا، خمر صادر تاوي کپڑي تاوي چي سڑي بزان پتكي، او خمر شرابو تموي. نو دا بعض کلمات په عربي ژبه کې دي سي چې زموږ په ذهن کې یو معنی پرته وي، موږ همیشه به دلته دقه معنی وي، هلته معنی بل وي. حتی اذا راى انه قد نزع جبه عليه من صوف، دا چې ویکتو نو هغه دا کمیس لري کو تر دې چې هغه په خپله چوغې وویسته په دې سهل باندې. یو چوغه وه چې هغه یې وویسته، دا چوغه د وړۍ نه جوړه شوې وه، ځکه چې لامبلو ارادې وه. فوضعها، دا چوغې غاړې ته کېښوده. ثم دخل الماء، او بیا اوبو ته ورننوتو. قال، نو عامر بن ربيعه وي فنظرت اليه ما غتکتو فاصبته بعيني. ما غتکتو، نو به زما نظر پې ولګېدو، یا زما سترګې پرې ورلې. او دا دلیل دی په دې باندې چې نظر لګېده حق دی چې کله الله رب العزت وغواړي. فسمعت له قرفقة في الماء، بس دقه کته وه هغه ته چې موګتو، نو هغه په دې اوبو کې رپېدو رارپېدو، او ما دغه آواز واورېدو، ځکه سړي ته پته لګي یو د لامبلو آواز چې اوبو کې سړی لامبي، سړي ته پته لګي چې دا سړی اوس صحیح لامبي. یو سړی ډوبېږي یا ګډوډ شي، نو په هغې هم سړی پوه شي.
فأتيته نويزب سورلم فناديته ثلاثا دريب إلي متوازك فلم يجيبني ما جواب رانك بيرالم برسول صلى الله عليه وسلم بس فأخبرته أغتمي خبر وركو يا رسول الله ديسي قصة شيء فجاء يمشي فخاض الماء حتى كأني أنظر إلى بياض ساقيه رسول صلى الله عليه وسلم تجمع سنگ دا خبر اوکڑا نو اگر آگئے او بوتا ورکوشو تردی چی ما دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا پندو سپینوال اولی دو فضرب صدرهونو پا دی سینہ باندی والا ڈب ورکو او دا دعاوی اللہم اذهب عنه حرها وبردها ووصبها یا اللہ بوزی دا دنا گرمی دا دی او یخنی دا دی او درد دا دی لدي چه نظر شوه ده کم تکلیب چه ده ترسیده ده مراد ده گد چه سنگه ده خبرو کده فقامن و اغا ودریتو اغا تکلیب ده اللہ ختم کو فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم رسول صلی اللہ علیہ وسلم ده خبرو کده اذا رأى احدكم من نفسه او ماله او اخیه ما يحب تاسو کی چه کل یوتن پخپل بدن کی یا پخپل مال کی یا پخپل رور کی اگر سوینی چی دے خوخی یعنی دے بتعجب کیوا چی فلیوبرک نو داگر دا پاردی دا برکت دعا گواری فا ان العین حق زکر چی نظر لگی دا حق دی یعنی دیزی کی گورا عامر بن ربیعہ چی کل سہل بن حنیف فولی دو او داگر دا تکس پین بدن چی لامبلو لکل آگا گا چو غلر اکڑا اس نظر شو او چی کل انسان دا برکت دعا و نگواری نو شیطان دا موقع غنیمت وگرنی او دا عرص دا اللہ پا اجازت سرکی که باز کم اقلان وی کتا سوائی چی نظر لگی دا حق تی بیا کتا سو شرکو کو نو شرک خوبا دا علاوی چی منگوی لوی چی نظر پخپل لگی او که اللہ گواری او که نگواری نا او خوایو چی نظر لگی دا حق دی خو چی کل اللہ وواری دی سم شوی دی چی او چا دا برکت دعا ندا گختی حسدی کرده کینه کرده نظری نیا لگی دره اگا اللہ ندا گختی لگی سم چی منگ دا جادو بارک ہوئی چی جادو اثر که خود اللہ پا ایزن سرے کئی دی سم شوی دی چی خلقو کوشش پچا بانی کرده چی بدا کوڑی ہو کی جادو پی ہو کیا اگر اثر نرے کرده او دی سم دیر شوی دی چی اثر شوی دی دا دین انکار دا دین انکار دا دیر کم اکلتوب پا دیده یعنی دا خو پری دا قرآن و حدیث دلائل واقع حال تا ہوگو را سمر خلق چی دے اگر دا دی کوڑ و دا دی جادو دلاسه تباو برباد شیوی دی دا گوی کورونا تباو برباد شیوی دی بیا پا دیجی که او کس را شوی چی نا جادو اثر نیشتی او جادو اسی خوز عبلات تی او دا منگ نمن گو را جادو اثر کئی پا ازن دا اللہ سر او اللہ رب العزت دا یو امتحان جوڑ کلے دے دا اللہ مخلوق دے چا اللہ پا کسا کئی کولیشی یعنی اللہ دی سم کولیشو چی دی جادو بلکل اثر نہ کولی او اللہ دی سم کولیشو چی دا نظر نہ لگے دے دی سم اللہ کولیشو خدا امتحان دے دا یو تکلیف دے چی انسان ترسی لکہ سنگ چستا بدن پا نور و بیماریانو بیماری کی پا خپل بیماری دا اللہ پا اذن سرہ دیر خلق یخنی ہوئی او دا دوی پا منز کی یو کس پاتی کی یا غیر یخنی ہوئی ہوئی خو اللہ ساتی یو سڑا دیر احتیاط کی وغا بیمار شی اللہ کو اختلی چی دے بیمار شی لکہ دا یو سو کال مخ کی دو درے کال مخ کی جلا کرونا بیماری را گلے ہوا دیر خلقو بکی احتیاط کو چا سر ملاقاتو یا نکول بیماران شو باز آگا چی ملاقاتو نا وارسے کولا اللہ ساتی لیو نو سنگ چی دغ بیماریانی دا اللہ پا ایزن سر لگی دغ شان دا نظر اثر دا جادو اثر دام دا اللہ پا ایزن سر کی او چی اللہ او نگواری جو نکی او سب اکو منگ دا دی حدیثون با منگ سا جواب ورکو یعنی منگ بسوئیو چی دا قیامت پا ورز اللہ تا چی یا اللہ زمان عقل نمانالا یا با اللہ تا داوئیو چی یا اللہ زدوم را تیٹ موحدو ما چستا دا نبی دا خبرو نم مخکیو مما نمان لزکا جاگہ شرک تے یا ودیس ویو اللہ تا امتحان دی
عقيدة الشرك ده ده تدى الله سري ومخلوق شريكي وآغا تصرفات ولا وركي تي كم تصرفات صرف ده الله دي من خدا خبرنا ده كده من خدا موحدين والحمد لله من قوي نظر أسر كي فإذن ده الله سر دي ده توحيد وي أو عين توحيد دام ده تي سد الله پیغمبر را تولي دي باقيم إيمان ده زكي تي ده پیغمبر اغا الله را لگره ده أو من يك يوازي ده اغا الله بندگي كو نو چې هغه د پیغمبر را لېږلی دین د بیانولو دپاره چې هغه راته یو خبره وکړه نو موږ څوک یو چې بیا پکې ګوتې وو او یا وایي چې دا د عقل مني او دا معاشره نه مني او دا پښتانه نه مني او دا زموږ مذهب نه مني دا کیسې د توحید خلاف دي کوم خلک چې دا خبرې کوي که نه د دوی په توحید کې کمی دی چې ټیټ موحدي کلک موحدي په الله ایمان مضبوط وي نو د هغه د ایمان دی چې الله د پیغمبر را لېږلی د دین د بیانولو دپاره دی دی به بیانی زما استاد کار دی دغه تصدیق کول دغه اوریده پاګه عمل کول زما استاد کار دا نه چلی په مقابله کې به ودری دی حدیث کې یو خدا مسله ثابته شو چې نظر لګی د حق دی د چا نو دا بس پښتانه خو زموږ نظر نه لګی ها اوس دا ماته پته نشته چې دته چا دا خبر ورکړی چې د نظر نه لګی تګی دې خو پته نه لګي تاسو کې چاته پته شتي کې چاته پته ما ته دوی چې د څنګه پته لګي دلې که تاسو کې مسو کې دې سوي چې زما نظر نه لګي نو مهرباني به یې که موږ خبر کې چې د څنګه پته لګي دلې چې د نظر نه لګي وحي و ته شوی دا خوب کې و تعالی ویلې کې جبرئیل لاګلې و کنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حدیثونو ټول امت ته پاره دي سوای د دنه اوس دا ما ته پته نشتی ګوره دیزی کې د حدیث ته تاسو سوچو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم کې څوک په خپل ځان کې دیسې سوی نه معنی دا چې انسان په خپل ځان نظر کوي نو دې دا مسله وروته چې نظر ګوره لازم نه ده چې دا د حسد د لاسه لګي اکثر د حسد د لاسه لګي اکثر چې انسان نظر کوي نو هغه د حسدګر د لاسه خو دې سیم کېږي چې کله ته خپل ځان په خپله نظر کوي نو ځان سره خو څوک حسد نه کوي په مخه سړی ځان ته ګوري که نه لکه بدن یې ښایسته دی یا څه بل څه شی ورسره په مال کې دی خپلو بچو ته ډېر ګوري را ګوري مینه پرې راشي او د برکت دعا ولا نه غواړي شیطان دا موقع غنیمت وګڼه خپل بچي نظر کړو نو ګوره سړی خپل بچی هم نظر کولی شي لازم نه چې له نظر لګېده دا به د هغه چای چې هغه تا سره حسد او کینه کوي یو خاون خپله ښځه نظره کولی شي یو ښځه خپل خاون نظره کولی شي یو ملګری ملګری نظره کولی شي چې هر ځای کې داسې سوی نه چې مینه دې پرې راشي محبت دې پرې راشي تعجب کې دې واچي د برکت دعا ورغه تبارک الله وایه یا بارک الله وایه دا صرف ماشاءالله ویل دې کې د برکت دعا کوم ځای ده ما شاء الله ما نه خدای چې څه چل وګوري د برکت دعا سره تبارک الله یا بارک الله الله دې بکی برکت واچي او که دغه من په عربی کې نه په پښتو کې وای الله دې بکی برکت واچي چې د انسان د دغه نقصان نه بچ اوس زه په دې هم نه یم پوه یو خو په دغه نه یم پوه چې دی بس د څنګه پته زما نظر نه لګي یو په دې وایي د شین سترګې نظر لګي او د بل تور سترګې نه لګي چې دا ګوره کوم کتاب کې دی ما انزل الله بها من سلطان الله خو دې څه نه دي ویلي د الله په دین کې نشتي یاره وایي تو ته ماشاءالله ووایه نه وایي زما نظر نه لګي نظر وی د شینسترګي لګي شینسترګي سړی نه ځان ساته نه نظر د هر چا لګي ادي د رنګونو سره کار نشتی او چې شینسترګي یا ودي سترګو والا د برکت دعا وواړي نه هیڅ پکې نشتی او چې دې تورسترګي د سترګې کړاګې راویستي او د برکت دعا نه وایي نو کیدی چې دا نظر ولګي بله مثلا هغه سړی د برکت دعا نه غواړي
چې کم سړی د مسلمانانو لپاره خیر نه غواړي غالبا کله دې سیم کې دې سړی نه یېره شي خو غالبا او خفه کېږو به نه داسې نمونې به راته په پښتنو کې ډېرې میلاو شي لکه د اخ په ځای ووایه الله دې پکې برکت واچي څنګه نو څنګه څه خو د الله خزانې لیدلی ورکړي دا د نهر د وږي د خوی نه د فقیر دا هغې سړي کار دی نور خو ماته پکې نور الفاظ نه ښکاري چې نور به زه مخکې ورشم یو سړی دی ښایسته کور یې دی الله دې پکې برکت واچي الله ولا ورکړي اوس که ستا هم زړه کېږي چې الله دله درکړي جو د الله پر هغه خزانې دی وایي الله مال هم راکړه د دې کې برکت واچو یا الله مال هم دې سره یو سړی ښایسته دی الله دې پکې برکت واچي ښایسته بدن دی الله ولا ورکړی دی انسانانو خو پکې څه کار نشتی یو ماشوم دی ولیدو په سبق کې تکړه دی خوی کې تکړه دی برکت دعا وغواړئ چې الله نیک عمل لوی کړه او داسې پسې بیا ځه نو دا نهر خوی مه کوئ ښه او په دې عقله سړی وایي چېرې د عربو دا تندی مې ښکل کړي د عربو به کمه کمه خبره کوو پرون لا بلې ورځ ما سره یو عربۍ میلاو شو سودی هلک وو هلک وو داسې د شلو نه پنځه شو منځ کې به و دا ویښتې هم ډېر ګډوډ کټ کړي وو یعنی دیندار نه ښکاري ما سره خوا کې ولاړو دوا سلای ما سره وکړو ماته وایي څنګه یې خیمه خیمه الحمدلله وایي زموږ دپاره دعاګانې غواړه ما الله دې دله روغ صحت درکړي او الله دې کامیاب کړه وایي صحت پرېږده وایه داسې دعا وغواړه چې الله هم چېرته د آخرت ښایسته کړي دین ته مخه شي دې خلکو کې لوی خیر پروت دی دا خلک چې الله خصوصا دا ملکونو والا دا خلیج ملکونو دا چې الله غوړ زړ ساتلی هسې نه دي ساتلي شر به شر هر چا کې شتي خو په زړه کې په یو ګوټ کې لازم توحید او خیر پروت وي دا د دوی دا کلمات په ژبه سبحان الله الحمد لله لا اله الا الله بوډاګانو خو یې دومره په زور لګیږي چې دوه درې کور اخوا آواز ځي په صف کې په اولني صف کې چې کوم بوډاګان ناست وي دوی به جوماتونو کې علاقې ته ورشه چې سلام وګرځي دی چې کوم اسکار وي ټول جومات کې آواز راځي وختي راغلی قرآن ته ډډه لګولي که هر ګناه پکې خو شرک به پکې ونه مومي چېرته مې اورېدلي چا نه چې پیره بابا راوځه شي یا تعویز مې لیدلی چا په غاړه کې یا بنګړی لاس ته د عقیدې دپاره او اوس که هلکه چولی چېرته بېدین هلک یې او د بېدینه خلکو ته یې کتلي خو هغه به هم په دې عقیده نه وي چې دې کې څه اثر شتي چرته درگاه دربار شتي دنګ قبر شتي سیمټي قبر شتي نه ای مخکې ورځو کې د کویت باچا مړ شو الله دې وبخي او قبر ولو ګورې کړه روانو یې هغه تصویر د هغه د قبر چې څنګه دی ساده به هغه له پاسې په هغه کاڼي م نه دي یخ وري په قبر خو بس لګې لګې دي چې درې ګوټه کړی دی چې پته لګي چې هلته قبر دی او د هغه ملک باچا دی چې د خلیج په دې ملکونو کې مالدار ملک دغه کویت دی دا خلک د دې د لاسه الله کامیاب کړي دي د نورو ګناهونو کې بیا هم ګزاره کېږي الله ګزاره کوي موږ نه وایو موږ خپله خبره نه کوو خو شرک کې ګزارې نه کېږي په غلطه عقیده او په غلطه نظریه کې ګزاره نه کېږي راشي زموږ د ملک حال وینه کن باباګان وینه درګونه وینه دربارونه ویله دنګ قبرونه والله په دې بعضو مقبرو چې سړی تیر شي سړی وي چېرته څه د واده پروګرام دی کسی چل دی دومره پریری دی او دومره لکه هغه د واده هغه ډولۍ نه وي هغه شان یې قبر تیار کړی بیا موږ وایو باران نه کېږي او کله وایو زلزله راغله او کله وایو سیلاب او کله وایو ظلمونه دي او کله وایو قتلونه دي او کله وایو دماکي دي کوم ځای نه امن او امان راشي او زموږ دا عقیدې او دا نظریې دي چا د څارو سره پکې عقیده تړلې ده چا پکې د باباګانو سره عقیده تړلې ده او روزانه نوی نوی نمونه را ښکاره کېږي پکې نو دې خلکو کې دننه خیر د توحید پروت الله رب العزت
شيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله وبر وده لله توفيقنا بعد ده مهنته سبحان الله سنشنا مهنت ده سړی کړی او سمره خیر بده پسې روان دی په دې جزیرة العرب کوم ګورې دا درګونه دربارونه وو د دې صحابه کرامو دا قبرونه نه دي د دې نه دي صوفیانو سم دي چې ګډ ګډ ابادیانې پرې ودرولي وي په دې بقی کې وي په دې مکه کې او دا خلک به ورته پراته وو چې کله الله رب العزت دا بادشاهي دوی له ورکړه او د دوی سره ملګرتیا کوله شیخ محمد بن عبدالوهاب عرصه یې ورته ختم کړو ملکي امن او امان توحید د دوی ماشوم توحید مسله پیژني د دوی وړکی ماشوم چې خبرې ولې پوره صحیح نه ورځي ته د هغه په مخ کې قبر ته سجده ولګو هغه راته م ووي دا دې غلطه وکړه قبر ته څوک سجده نه لګوي ته د هغه په مخ کې تعویز مویز راوړه دې راته ووي یو ورځ د جومات کې ناست وم ویځي کې نو یو کس و ما ته خو د شکل نه پنجابي ښکارېدو هغه د چې کله د مؤذن د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا نوم ووي نو تشهود کې نو هغه دا ګوتې ښکل کړه به یې سترګو کېښود بیا پسې یو عربی ورغی دوی دا تا څه وکړو نه هغه غریب یو خو عربي ژبه هغه له صحیح نه ورتله او کوله ورتلم که تا ورته له دې ویلی وي چې وضاحت په اردو کې وکړه نو هم یو غرب بل غریب شي چې په دې خو څه دلیل نشته نو بیا ما هغه کس ما پوه کړو ما دې د خپلې خبرې وضاحت نشي کولی خو دا د دوی کورنۍ دین دی په دې دلیل نشته دا کورنۍ مسله ده نه وایي څه عجیبه کار کوي دا سترګې دا دغه جوړ کړی ما دا ته دلته یو دا نه ولیده ته زموږ ملک ته راشي چې ته عجیبه کارونه ویلي نو دې خلکو کې خیر پروت دی یو خیر دا دی چې څه هم ویني او هر څه د چا ویني نو ماشاءالله تبارک الله که کروڑپتی لوکپتی ویني یو دی وایي ماشاءالله تبارک الله که غریب ویني یو الله دې ده مرسته وکړي نه د چا مالونو ته پسخیږي را پسخیږي او یو پکې ښه صفت دی چې د خپل مال تذکیره هم نه کوي زما خو وخت دوی سره ډیر شوی دی او سبقونه مې اکثر دوی سره ویلي ته سره دا باس نه کوي د چا سره چې زما سره څه مال دی یعنې تا سره به ناسي ګپ شپ په لګوي وروسته بل کس ووي دا ګوره سخ مالداره سړی خو دی ګوره چېرته چا ته نه وایي چې زه مالدار یم زموږ چې کښېني خبره به راته وکړي هغه ځې ته به وځو زمونږ دا درې چې د کور هم جوړ کړو یو بس اوس ارادم تا نه چا ته پوس کړی او تا نه چا سوال کړی دی چې تا سره څومره پیسې دي څومره دي نه دا د درنو خلکو خوی نه دی ستا پیسې دي ځان سره جیب کې کېده مالې راکې اوس ته راشي ما ته قیصه کې مالې راکې په خپل کور کې برخه نو څه دی راته قیصې کې که مالدارې الله مالداره کړی دا کرب شکر ادا کوه خو ځای په ځای د دې تذکیرې او دا لاسونه وهل را وهل او دا غټې غټې ویل دا اسلام موږ ته دا خوی نه ښایي کنه زما دا خبرې غلطې دي که غلطې تاسو راته ووایه چې ستا دا خبرې غلطې دي ګوره زمونږ الحمدلله زمونږ په درسونو کې مجال د مناقشې مجال د اعتراض مجال د سوال شتي دا ګوره هغه درسونه به نه دي چې دې کې د سوال گنجائش نشته و اعتراض اعتراض مو کا سوال مو کا او ما سره پکې بحث و بحثه و مناقشه مو کا خدا د په چوکاټ کې دنه د دې هر څه گنجائش دي کوم چې دا خبره غلطه ما ته واستا خبره سره سره غلطه نه منو او دلیل پر ته وګه غلطه زب خپل خبره نه واپس خو په دې خلکو کې الله دا خیر یا خو دې د مو ته امر دې لږه زموږ په دلته ټول په دې ملک کې وښه نو چې کله یو مسلمان رور کې یو نعمت ویني د برکت دعا ولې وغواړه او ګورې چې قصدن عمدن نه وایي که نه او دا سړی نظره شو ګورې ته مجرم یې الله به درنه قیامت پورې تپوس کوي ته خپل رور له قصدن نقصان ورکې یو مسلمان له ته قصدن بعض ووي وایي دې خلکو ساتلی دی بوزي دی له یا د کسو کی چی بوزی او سوک چی دا کار کئی دوانا مجرمان دی او دوانا گنانگار دی او سبحان اللہ دا دیسی کس چیوی نی کنا دا دی مخنی دا سیر او برکت ختم شوی یو دا سی یو عجیبو گونتا کی گونا باوی نی وی دی خلق بوزی دی
او سم خیال چې بل مسلمان لا شر غواړي په دکی و بخپل خیر پروتی او دته په جون کې به سکونی لند د سکون در اوستو طریقه ده تخیمنن لند د بل مسلمان د پاره خیر غواړه الله تعالی در کوي بس او غا حدیث کی سره جی چې څوک دی مسلمان د پاره پشی شا دعا غواړي نو ملائک وی آمین او یا الله دلم دی سے ورکا چی تیو مسلمان یو نعمت دی مسلمان وی نو تو یا اللہ برکت بکی واچا و ملائک وی یا اللہ دکیم برکت واچا تا بل دی پارا خیر غواڑا اللہ اتا تا در نصیب کئی او سچی کری آگا بری بی او چی بل دی پارا شر غواڑی کنا یا دکدا خبر زمان دی پاک رب قسمی یکم رب پلاس کئی جمع دا ساگانی دی کتا زمان خیر و سکون و اطمینان وری دو بے زمان علوم بدل کا چی دا بل دا پارا شر گوار او پا دی خوشحالی گا چی مسلمان ستان مخ کی چی تما سر ملاو شی او تما تا دوی چی زیر زمان دا کاروبار دے دادے دادے او دیر مخ کی تا زمانا که زی صحیح مؤمنیم کامل زبا خوشحالشم پا دی بانی چیر زمان دا مسلمان رو رلالا دوما ترقی ور کر دانی چی تا ورس تا بیا دا شپی کمبل بزر روا چی نو دا سنگا دا با دا سچل کڑی او دا من خود دوم رو نگلتو یار او چی دا سجوان دا اللہ جو مگی دیسی جوان نو ساتی دیر دیر دا غمونو ندک جوان دے زکر چی دار چای حسابو نبا دار چای حساب کتاب بلرے او دار چای تا پوس بکی او ہر بیلڈنگ تا بودریے گی دا سنگا او چای دے او پسو او کلا او بیا اخو دا دا او بیا زمانگل تا دکی قیسی او اس کو بے روزگاری خڑی رشیوی دا بلک قیسی بکی رہی تکا پردی حسابو نالو رالو نو دا دینا زان لری ساتی اخپل غم کوئی دا اخپل دنیا غمو کئی دا اخپل آخرت غمو کئی او دا مسلمان دا پارا خیر گواڑی اللہ بتالم خیر درکی بیاوی چی دیو مریض یا دا مصیبت زدہ یا مصیبت وحل انسان دلی دو پا وقت دعا مخی تا تا داوی چی تیو مسلمان وینی او غل اللہ نعمت ورکڑی نو سببی سببی دا برکت دعا بولا گواڑی ویسوی چی یو مسلمان وینی او غل پا یو امتحان کی اختی بیمار دے بل سے مصیبت تے بل مصیبت تے نو تب سوی حدیث ابو حریر رضی اللہ عنہ امام ترمیزی را اوڑے دے وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کڑی دا من رأى مبتلا چاچی یو مصیبت زدہ انسان ولیدو مصیبت ہر قسم کی دے شیرل تے یو خاص مصیبت نہ دے چاگہ دے بیماری دے اگر مالی مصیبت ام کی دے شی اگر بدنیم کی دے شی اگر دے بچو پا باب کم کی دے شی اگر دے مور پلار پا باب کم کی دے شی دا خزیر طرف نا پا مصیبت کی دیدم کی دیش ہر قسم مصیبت پا کی دن نراغ او تاولی دو او فقال او دی سڑی دا ہوئے الحمدللہ اللذی عافانی دا آگا اللہ شکر دے کم زاد چی ز روغ ساتلے بچی ساتلے مم ابتلا کبھی دا آگا مصیبت نا چی تے پا گرا گر کڑے وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا او مال رأي پدير مخلوقات بانده غروال راکڑه دي سبحان الله دي تقوكيد لم يصيبه ذلك البلاء رسول الله صلى الله عليه وسلم دغ انسان تبد دغ مصيبت و تقلب نرسي داني چه تمسخري او طوغي وك او مصيبت زده مصيبت وحل دي ولدو الله شكر داك ہر حال کی اور دا گورے ہر انسان تا خپل مصیبت گٹھ کاری گورے کہ دا خلکو دا مصیبتوں نے دیوری دا خپل بدنی دیرش ہر وقت دا اللہ شکر ادا کوا غریب دیولی دو پاکیر دیولی دو سوال کئی بیمار دیولی دو بل سہادی سے پر آگلے بل راگلے یا اللہ وائے شکر دیستا چی ساتلے متاز دا آگا سختی نا چی دے دی بگیرا گیر کڑے دی او زیدی پا دیر و مخلوقاتو گورا کڑے
ځان ته دې سیمه ګوره دا ناشکر انسان نه د دې دا سوچي چې په ټوله دنیا کې ګډ وډ سړی زه یم او ستا معمولي تپوس او د دې وښکو باندې ته به ویل چې دغه دې دا لاړې پمره وبیدي دومره فریاد شروع کړي بس د دې دقه سوچ دی چې په ټوله دنیا کې فقیر ملنګ بیمار بېروزګاره ګډ وډ بدنصیبه سپیره دا زیمه او سبحان الله په الله یې دقه ګومان الله یې په رښتیا قشن کړي نه نه ته باچا یې تا الله په ډېرو خلکو باندې غوره کړی د دې خلکو دې سختونه خبر شوې حیران بشي نو هر وخت شکر ادا کوه دا دعا چاته یاد ده بل چاته یاد ده بارك الله فيكم كلام سوكوين باغ سختين دا كلمات واي اجر تاخد الله شكر ادا كو دي خو الله تعالى اجر دركي خو دلت جي كم فائده بان شيو دي الله به دغه مصیبت نه ساتي و سوي چې د زهريله شيز د چي چلو نه د حفاظت دعا زهريله کې هر شي راغی تک ور کوي لکه لړم مار بل څه شي کار شي جی ټک ورکه دل سه سړې بیمار شي نو د دین د حفاظت دعا ابو هريره رضی الله عنه روایت چا دا منګ ذکر کړه مو دا ذکر د سارو د ماخام پاس کارو کی هغه وی چې د حدیث امام مسلم راوړ امام احمد هم راوړ دی جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم یو کس راغی پر رسول صلی الله علیه وسلم پسی یا رسول الله ما لقیت من عقرب لدغتنی البارحه و یا رسول الله بیگاش پا لڑم چی چلے اوموی رسول صلی اللہ علیہ وسلم اما لو قلت حین امسیت کچری تا دا ما خامی دا ذکر ویلے ویکن اعوذ بکلمات اللہ تامات من شر ما خلق لم تضرک نو طالب دی لڑم نقصان نوی در کرے اعوذ بکلمات اللہ التامات زبنا غوارم پا کلماتو دا اللہ سر چی پورا کلمات تی سنگ پورا کلمات تی منگ تفسیر درس کی خبر واس کردو پرو نابلو چلا اللہ خبری پورا دی سنگ پورا دی دا اللہ خبری پورا پورا خبری کاملی دی سنگا پرو نابلو تفسیر کی من خبر کردو تفسیر پری دزا استاد رب خبری دی کنه جزت دزا نوه استاد رب خبری سنگ پوره دی داغین نوری خی نیشتی ها شک شبه بکی نیشتی ها رد و بدل بکی سوک نیشی کوله ها یو بل سره ٹکراو نیشتی ها نقص و عیب بکی نیشتی ها رشتینی دی منگ دا خبر ذکر کوئے بروس اخباری رشتینی دی او فیصلی دا عدل و دا انصاف دی لگی چی خلواز کی بیا لازم سڑی لسن سو رزی کچی بسی بس ناسی نو زبایم چی جواب راکا غلط راکا خو سخ ہوا ہے کن استاد رب خبری تا تا باری او سڑی ہوئی چی تا با قرآن ایمان لری آو یا تا با تا یاو او تو او استا دا بولی پورا خبری دا اللہ تو پورا دی سنگ پورا دی تو بیارا مندو ای جماعت تا جیارا سب رو گتا پوزو کو سنگ پورا دی تو مسلمانی کم سے کمی او سلیخ دوم را پوکاو کنی چیز اما در خبری سنگ پورا دی دای جوابون دا ملگرو جوار کن دیکن نور سنی سیسی غٹا قربانی ورکول دی جگو را سب ہوئی من شر ما خلق دا شر دا آگا سنی چی آگا اللہ پیدا کرے دی پا دی کدن ہر قسم شر رائے کہا دا زناور دا طرف نتا تدریسی کدے پیریانو کدے انسان نو دا دا حفاظت دعا دا دا حفاظت سا مطلب دے
نعم نعم ما نه دا دا چې دا د دې لړم یا بل څه شي د دې نقصان نه د بچ کېدو دپاره ده. نقصان چې در ورسېدو بیا به هغه شرعي دمونه چې کومو تذکره تېر شوي درسونو کې شوی ده هغه یې سره به کوي. نو چې د حفاظت دعا شي که نه نو بیا داسې وایه وایه دا د دې مرض د واقع کېدو نه مخکې ویلی کېږي. أجينا بعد مؤلفه الأدعية للميت في الصلاة عليه ده مري ده پارا پا جنازه کی دعاگاني ده دي را اهم مسألة ده مري ده پارا پا جنازه کی دعاگاني يو سو مسألة يادي كي اولا كي ده ما كيش دعاگاني ذكر كو يوا چه كلا مؤلفه ده مري ده پارا پا جنازه کی دعاگاني ده نسا مسألة روه تا ديري دي مونتو خيو ياده منگ تو صرف یہ ہوئی آدھا دا گئیم پا مانا نبوئی ہو او باز اس طب کی دکم ندے آدھا بس اللہ مرحم لی میتنا اللہ مرحم لی کبیر اللہ مرحم کبیرنا و صغیرنا و شاہدنا و عائبنا و قبرنا دز وقت ماشو پیس امنا یہ پوا دا زمان کمی بوتو ویو کنا کمال كميت بلا مسألة دا جنازة دا جنازي دا موز دا سپارش دا اللات سپارش دا اللات دي مري دا پار او دا گوره دا دي مري دا پار آغا سپارش دا چه دنیا دا وطو پا دي خلقی منکو بس یعنی دا دنیا نوزی و پا آخرت ورن نوزی تکا ٹیم کی مگی اسا پارش اللہ تکو چی اللہ دا کمزور بندہ در روان دی او تے او بخ از امگ ملکونو کیا ما سا پارشون لی دری لس سیکنڈ ہے کی پشل سیکنڈ ہے کی ڈزر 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 اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر السلام علیکم رحمت اللہ آہ دیگو نمسی جل کڑے کٹونے پورے دی یرا سوئے منو کہ تاسو ترے دی اندازے لگی ما تو خو بالکل دی یو طرف نمنے لگی چرے دی قوم دی سر غمو چرے دی سلی ببارک کی بزمون دا سپارش اللہ قبول کرے وگا نوے قبول کرے غمو سخکاری نا لگا چی قیسر طور اوز دا دیگونو دا اوز دا کٹونو دا کم جی کی بکینو سو رزی بکینو پلانے را گلے ہو زدر غلی ہو ما ترا غلی ہوئی تا ما تویلو تا جنازے کی ولادوئی در بختنو کسی ایتوڑی ملے ملے پوش ہو اللہ پوش اس غم نیشتی چیر زمان دارور دوم روگت سفر باندی ہوئے تو چیر دب گرہ سحالی بسی زمان دارور دیسے عجز پرو تو خالی نہ بچیو نہ مالو نہ دنیا وئی سمن و اللہ تا یواز پاتشو چی کامیاب بشیو کنا دا قبر دا ولنیش پا با پدسنگ تیری گی دا قبر بوت اللہ پراخ کیو کنا دا قبر بوت اللہ رنا کیو کنا نا ادیس رسوش دا دیر لگو خلکوی زمانگ پالا کوکی تکہ جیسے اگر ٹیم کم ٹول دا باس روانی مقبرہ کی چی آگا کم خوال کی جو آگا مصروب پہ نرخواہ شاکی پہ گب شپ لگے نیوی او راگلے وی او کلے او پرون او سعودی تکلے زی او کلے راگلے او نیوی ویزر او کزڑے ویزر تصوی جی دا قوم پہ دے غم کی جی دی سڑی بسکی نا نا تکہ سوچو منا کئی چی دا اللہ بخلے تھی غمی ہو سر نشتی دا سوچ بما لگو کچی کل نو بیا داگه نباد قصه ده دغه شروع شی ده غواه ده میخی یره ده غواه ده میخی بکی دوم را باسو شی چی دوم را ده مڑی نکی کم زیرم ساروی را وستو پا سوم را وستو سوک برازی و سوک بندرازی او بیا چی کلا اوی خیراتم کڑه ده او پا خیرات کی بیا نظر سایتی پا طورو بندی دگه مولی را پری خوده ده
ده هو چې دوی کړه مونږ ته ویلو او ده سره زما نه لګي او ده سره زما دا بیا زما خیرات ته ظلمات بعضها فوق بعض اذا اخرج يده لم يكد يراها تيرو په تيري په تيرو د پاسه کلاستي په ګرو وشت الله ولا اسب بينني ته ټول تيري دي جهالت تيري من ډير لري پاتې شي د الله د دیننا او په دې کې زمنګ ملاسته او په دې کې زمنګ د ډیرو مولیانو صاحبانو ملاسته دې د ډیرو سره کوم د کوچې زو په دې جمعات کې امامتی کو ما ته بدانی ما ته پی سی ملوی گو نوری پا تندر بولی گی مدل رکھو اے کچر تا زمانگ طول علماء مخلص ہوئے زمان خیر خواہوئے او دلی قوم غم و سروی چی دا قوم با جنت تا جی که جہنم تا بزی منگ با دیر سنن سوائی نن پوری از دکڑے ہوئے کنا خو غم حال تا دارے جی دا جمعات زمان زینش دا کور او دا پی سی او دا دا ما ته ورځې وکشوي میسیج ما ته وکړو وایي ته د موریانو دا خبره به کوکي چې موریانو دا پیسې او دا دانې وړي دا حرام دي او دوی به څه خوري یاره ما خو دانې دي ویلي چې دا حرام دي او نه مې دا ویلي دي چې دوی دې دا نه خوري زه وایم دا دنیا ټولو ته ضرورت دی خو چې کومه ذمهواري کوم امانت الله تعالی درکړې ده هغه به سر ته رسېد د هغې نه بعد بیا خیټه ده خیټې سره به ګورو خو دا زما ذمهواري ده زه چې په دې منبر ناسم زما کار دی د خپلو پښتنو ته د الله او د الله د پیغمبر پیغام رسول رزق به زما تنګ وي که هغه به پراخ وي په ما به سخت راځي نه به راځي دې سره به ګورو په دې کارونو الله ښه پوهیږي او چې څه الله په تقدیر کې لیکلي هغه به کیږي خو زه خو به خپل کار کوم کنه نو موږ په ډېر جهالت کې پاتې شوي په ډېر جهالت کې اخیری سپارش ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم سوی وی چې د مړي د پاره دعا غواړي فاخلصوا له فی الدعاء نو په دعا کې ډیر د اخلاص نه کار والی ونن سبا چې کړي دي سي عالم باندې ووړي چې هغه د جنازې دي سي دوه درې منټو ته وګدي کی وی دا زه خو ته وی سم موز جوړ کو بس دا وی لاسی چې دی وی موز دې وی دا خو ته سم ویل کو ته صبر شمول راو زه خو ته سم موز جوړ کړم یعنی په کار داده چې موږ یو ځای کې مولوی صاحب وینو او هغه ځان خلاص کړي د جنازې نه موږ ورته وایو چې مولوی صاحب د الله نه ویرېږه دا زموږ د ورور په باره کې موږ سپارشیان راغلي وو الله ته ودرېدو موږ خو لا ولاړ نه وو او تا قصه ختمه کړه لږ به اوږد شوی وي لږې دعاګانې به دې غوښتې الله ته به موږ لږ پر یاد کړی او موږ به الله ته لږ ژړلي وو الله ته به معجزي کړې وو چې یا الله زموږ د رورو بخه زموږ د خورو بخه زموږ د مشرو بخه نا خو موږ ور ننوتي لا نه وتتي بیا وتې خو نه موږ به خوشحالېږو زموږ داسې جومات په کار دی چې مونځ یې ډېر تیزي زموږ داسې مولا په کار دی چې مونځ ته لا ننوتی نه وي او بیا ترې وتې که نه راځه راځه مړه ویده خو مه ورځه جومات ته هغه وایي لږ اوږد مونځ کوي سی چلو چې لږ اوږد کوي لکه جرګه د الله سره اوږدې شي او چې ډېر یو سړی اوږد وکړي خو دوه درې منټه به اوږد شي که نه جنازه ډېره اوږده شوه دوه درې منټه به اوږدې شي که نه پنځه منټه بوډاګان پکې ولاړ دي دا بوډاګان په نورو ځایونو کې نه ستړي کېږي او یې ستړي شو ځه بوډا دی لکه ډېر ورو وي بازو چلته بوډاګان ولاړ دي بل ځکه د ته نه راځي چې بوډاګان ستړي کیږي چې کړه دا بوډا په ګاډي پورې شاتن خته او دې په سیټ کې نه سي د ته نه دی چې را بوډا ستړي کیږي دلته سیټ کې ځای ورکا یا نور څه نور څه امون ګوي بوډا ستړي شو خو عبادت ته کنه الله ولا اجر ورکي کنه بلا جنازې په ورځ کې سو پیری منکو شرط کله نه کله یو جنازه نو که په دې کله نا کله جنازه کې زموږ په دې پنډۍ لږ دړلای شي نقصان دی که نه او دا روزانه چې سحر په توره تیاره ځو د شپې په توره تیاره ځو او ټول جسم د اندامونه هم دردونه کوي دې باره کې څه وایي زه خو یم عمرو بن العاص یا خپلو بچو ته نصیحت کړو تاسو ته به یادي زوی ته یې ویلي وو خپل زوی ته عبدالله ته وایي چې کله زه مړ شوم
نو زما د قبر سره به دومره ودرېږي لکه څومره ټیم کې چې یو سړی او خلالۍ او بیا ترې سرمن وباسي او بیا په غریبانانو تقسیموي. خو د زړه د کومې نه به وي زوی زما دپاره دعاګانې وغواړئ، ځکه چې دغه ټیم کې به زما نه تپوس کېږي، نو دا کار به وکړي. زه خو وایم چې یو سړی وایي چې یا الله د خپل ورور دپاره ودرېدی، او الله ته مې د دې زړه د کومې نه ووایي یا الله زما دا ورور معاف کړه، یا الله دې وبخه، یا الله دې در روان دې ته مېلمستیا وکړه په جنتونو کې. نه موږ الټه راوځو بنګ بنګ بهر کوو، نه مونځ اوږد نه کړو، لکه هېڅ خبره نه ده اوږد شو، نو کله ناکله د جنازې مونځ دی، نه نه پکې لږ اوږد وکړو. موږ هم هسې نه ولاړ، څنګه هسې نه ولاړ؟ په نقطه پوه نه شوې زما موتا اسې ودرېدو رالو عبادتو موتا په عبادت کې ولاړو. ها هغه حدیث ورته اوس یاد دی که نه، چې څوک جنازو کې په مړي باندې یو قرات اجر دی او یو قرات د جبل احد امره دی، او چې بیا ورسره راړ شي او ښخولو پورې ورسره یي نو څو اجر دی؟ دوه قرات. یعنی موتا چې ولاړ یو موتا د جبل احد امره د غره امره ثواب ګټو، نو د دې دومره غټ ثواب دپاره دوه درې منټه تېرول به ښه دی؟ جبل احد غرم رنې کیانی من ګټو. خو زمنګ د ډیرو دغه طرف ته سوچ نشي، بلکې دا حدیث ته معلوم نه دی، او اکثر راغلی په دینې تی چې زمنګ په جنازه کې وو. نو دا خو دومره بدبخت دی چې اجر لا پریدا، د اجر سوچ پریدا، زم دي سني چې ګنا کې راګیر نشي، چې عمل هم د الله لپاره نه دی کړی. الله دې زموږ په حال رحم وکړي، دا دعاګانې یادې کوي، خپل ورور د پاره، خور د پاره، مشر د پاره په اخلاص دعاګانې وغواړه. او دې شي مولا و علیم ولا راولا چې تاته پته چې د جنازې مونځ صحیح کوي، ستا ورور مړ شو، پلار مړ شو، ښځه بچی راوله، دې شي یو کس الله ته سم سپارش وشي، الله ته مینت او زاری وشي، ځان مه خلاصوه دې نه. دا خو له دې یعنی د ده بدن د ده د بدن په موږ باندې اخري حق ده، صحیح ده، دې سړي به نور هم حقو نه وي، خو د مرګ نه بعد خو هغه خو دې بدن یې ښخ شو. د دې بدن چې په دنیا کې دی دا د ده په موږ باندې اخرنی حق دی، چې د اخرنی حق خو له سم ادا کړو که نه. بله مسله ورسره دا یاده کوي، درېیمه دا کومې دعاګانې چې دلته ذکر کېږي، دا هغه دي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه رانقل دي، د صحابه کرامو نه بېشمار رانقل دي، هغه دلته موږ نه یې راوړي. که څوک هغه دعاګانې مو صحیح ده، او که څوک د دین علاوه دعا غواړي نو هم جایز دي. دلیل پې څه دی؟ دلیل داری چې رسول الله سلم هغه حدیث کې وایي چې دعا ولا په اخلاص سره وغواړي، بس یعنی دعا ولا وغواړه. او غوره دعاګانې هغه کمې ویلي چې هغه د رسول الله سلم نه رانقل دي، بیا د صحابه کرامو نه، دا غوره دي. یو دعا په کې ویل کېږي، اولنی دعا د عوف ابن مالک رضی الله عنه روایت ته وی صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم على جنازه، رسول صلى الله عليه وسلم په جنازه باندې مونږ وکړو، فحفظت من دعائه، نو ما دغوی د دعا نه دا یاده کړې ده. دلیل یې بس چې په جهر سره دعا غوښتې ده. دلته مسئله دراله چې جنازه به په پټه کېږي که په جهر سره، نو د رسول صلی الله علیه وسلم اکثر طریقه داره چې په پټه کړی ده، او کله ناکله په جهر سره کړی ده، خصوصا دې دپاره چې ملګري واوري و ایزدې کړي. نو عامه طریقه دې دی چې سړی په پټه کوي، او چې کله یو عالم محسوسه کړي چې یاره دې علاقه کې جهالت ډېر دی، دې خلکو له د جنازې طریقه نه ورځي، دا دعاګانې ولا نه ورځي، نو بیا دې جهرن وکړي. پوه شوې به که نه؟ موږ بیا هلته جګړې کوو، موږ چې جګړه نه کړي موږ غړي نه کینو، او مناظره ته راشه او زه به درشم، ته دوه کسان وی راوله او دوه به زه راولم او کیمره به وی کېدو، او ته راوځه او زه به در وځم، او دعوه او جواب دعوه په میاشت کې دعوه ولیکلی شي، په یو میاشت کې جواب دعوی
بیا په مناظره کې اته ګنټې لس ګنټې تنقیحاتي بیا په اخره کې کنځلې او بدې ردې او ټوپکې او تماچې او موږ په هیڅ هم پوه نه شو چې چا وګټل او چا وبیلل. خو که موږ قرآن او حدیث ته غوږ یخودې او زده او تعصب نه وې دا کوم حدیثونه چې زه بیانومه دا د الحدیثو دپاره دي د الله د بندګانو دپاره دي که نه دا د بریلیانو دپاره دي که نه د دیوبندیانو دپاره دي دا حدیثونه که نه حنفي مذهب والا دي یا شافعي یا حنبلي یا مالکي عوف ابن مالک وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم جنازه وکړه او رسول الله صلی الله علیه وسلم د ټولو پیغمبر دي. ګوره دې مذهبونو کې د تقسیمېدو یو نقصان دا دی چې هغه پیغمبر چې د هغه تابعداري په موږ ټولو یو شان لازم ده هغه حدیثونه زموږ له لارې ټوټې ټوټې شو. ځکه چې یو حدیث کې په یو حدیث باندې عمل اله کېږي چې هغه ته شافعي مذهب ته واوړي په بل حدیث باندې عمل اله کېږي چې کله ته حنفي مذهب ته واوړي په بل حدیث باندې عمل اله کېږي چې ته دیوبندې شي په بل کې به بریلی شي په بل کې به الحدیث شي دا څه مطلب شو؟ موږ ټول د الله بندګان یو. دغه زموږ پیغمبر دی دا زموږ کتاب دی قرآن دی دا زموږ دپاره حدیثونه دي زموږ ټولو دپاره دي الحمد لله على ذلك. د الله شکر دی چې دا سپا نظریې راته رانصیب کړې دي نو زموږ هم په دې ډلو او تنظیمونو او فرقو کې پراته وو زنده باد او مرده باد. زموږ په جوماتونو چې ته نښې مخې لیدلې شنه جنډه توره جنډه برګه جنډه خړه جنډه سره جنډه نه ولې وأن المساجد لله زموږ دا اعلان دی جوماتونه د الله کورونه دي دې ته هر مسلمان راتلی شي هر مسلمان چې کلمه وي دې جومات ته هغه راتلی شي نه زنده آباد مرده آباد سکینت وقار الحمدلله که دا زنده آباد مرده آباد ولا دي اسی زمونږ دي درس لرا وستو دلته ثابت وته ولي ځکه چې ابوي چې مخامخ ټول مړي ناستي نه څوک نعره تکبیر وایي نه څوک زنده آباد مرده آباد خو ډېرې دی خبر دا مړي نه دي دا اصل ژوندي دي ځکه چې سکینت دی وقار دی قرآن او حدیث چې سړی اوري په سړی په سکون شي یو یې پکې ساتلی دي سپیکر سره خوا کې ولاړېدلی وي که نه نو هغه د سپیکر ځان ترې سره راتاو کړي نه تکبیر او بیا یې دته راواړې بیا لږ سبا دي بیا ته راواړې پلانی سیب او زنده آباد پلانی سیب او زنده آباد دې خاص دې له ساتلې ځکه چې ته دا مرۍ پکې بل شی دي دا وچې وچې چغې به وي او زمونږ قائد دی او بس هغه دی او بل وي زمونږ قائد دی او بل مړه ده دا ته دین بیانې که څه بیانې راشه ورته وایه چېرته موږ سره کښېنه چې څه لذت او خون محسوس کړي د علم د زده کولو حدیث تاسو اورېدلی که نه وي رسول صلی الله علیه وسلم یو پیر نصیحت وکړو ملګرو ته خو ناشنا نصیحت یې وکړو زړونه ویریدو او سترګې وبیدې او وي صحابه کرامو په دې سرونو باندې دا سادرونه راچولي او د دې سینو نه یې د خوټ کېدو د اوازونه راتلو دا د هغوی مجلسونه د علم جړه سوچ فکر تدبر دا چې زنده آباد او مرده آباد زموږ تنظیم او استاد تنظیم او زموږ دغه اوس پکې لا اوټونو موټونو قسم روانه ده یو خوبونه موبونه سلسله به اوس بیا شروع شي خوبونه او په څه طریقه به غوټ اچي آداب د غوټ اچولو او که یو منګه یو دا کیسې به سټارټ شي دا به کوم ځای کې بیانېږي په جوماتونو کې افسوس دای دی که نه یو سړی ګیله د هغه چا نه کوي چې دین استعمالوي هغه یو مولي صاحب پکې ویلي وو که چا ووټ رانه کړو نو زه ورته هغه مونځونه نه بخم کمې چې ما پسې کړي دي هغه ورته زه نه بخم ټول ټول نو غریبانه عوام دي ویریدو سهار نه ټول بیا ورمایت
زكي چې د چا د شپېتو کالو مونځونه دي، د چا د څلوېښتو دي، د چا د لسو کالو دي، تباه کېږي چې د شپېتو کالو مونځونه دي دي واخېستو. دا مسخره نه ده، دا ټوکه نه ده. الله دې زموږ په حال رحم وکړي. ها نو جنازه جهره نوم شتي، سره نوم شتي. رسول الله صلى الله عليه وسلم دعا غوښتې وه، اللهم اغفر له وارحمه، یا الله دا مړی وبخه په ده رحم وکړه. ښه، دلته بعض علما دا وایي، وایي چې په زنانه باندې جنازه کینو ضمیر به بدلې، اللهم اغفر لها وارحمها. ګوره تحقیقي کول دا دی چې ضمیر بدلولو ته هیڅ ضرورت نشته. ولې؟ په موږ باندې به دا اعتراض وکړي چې اللهم اغفر له خو د سړي دپاره دی، له سړي دپاره ضمیر دی، لها د ښځې دپاره. موږ وایو دلته د ښځې او د سړي تذکره نه ده، مړی باس کیږي او مړی مذکر دی. مړی مذکر دی که مؤنث دی؟ مذکر دی. لکه دا مړی چیرته روان کړی او کیدی شي ښځه نشي کیدی. نو څوک دې سوی چې لکه دا مړی چیرته روانه کړې ده نه وایي. بل دا چې عوامو ته به مشکل شي، دا خو زه اوس پوهېږم چې زه ضمیر دلته بدلول غواړي، عامي غریب په ضمیر څه پوهېږي؟ نو دا د بعضو فقهاو دا مسله لږه ګرانه کړې ده. نو چې څنګه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه راغلي دا قشاني وایه، اللهم اغفر له وارحمه، یا الله وی بخه او رحم پرې وکړه، وعافه او د سختو نه یې وساته، واعف عنه او معافي ورته وکړه. د دعا ته ګوره څومره ښایسته ده. واکرم نزله او ښه مېلمستیا وکړه، ووسع مدخله او زی د ده د وردننه کېدو پراخه کړه. ته به کوم ځای ورننوځي؟ قبر. واغسله بالماء والثلج والبرد، او وینځه دې د ګناهونو نه په اوبو او په واوره او په ګلۍ سره. ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الابيض من الدنس، او د ګناهونو نه داسې پاک کړه لکه چې تا سپینه جامه د خیرې نه پاکه کړې ده. وابدله دار خيرا من داره، او ورک دته په بدل کې کور غوره د کور د دنه، کور د ده په دنیا کې چې کم دی د دین له غوره ورک. واهلا خيرا من اهله، او ورک دته اهل خاندان غوره د اهل د دنه کم چې په دنیا کې دی. وزوجا خيرا من زوجه، او ورک دته خزه غوره د خزي د دنه په دنیا کې. وادخله الجنه، یا الله جنت ته ورننه باسه. واعذه من عذاب القبر، وده قبر ده عذاب نه وساته. ومن عذاب النار، وده جهنم ده عذاب نه وساته. څنګه دعا ده؟ سفارش دي ته وي، سفارش دي ته وي. عوف ابن مالک سوي وي، رسول صلى الله عليه وسلم جنازه کوله، ده دعا ما ورده، حتى تمنيت ان اكون ذلك الميت، ان اكون انا ذلك الميت. وي په دې مانځه کې مې ارمان وکړو چې دا مړی زه وي. نو څومره خوش نصیبه وي چې دا مړی زه یې، یعنی چې دومره ښایسته دعا. او بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم یې غواړي، هغه انسان دا دعا غواړي چې دغه دعا الله نه رد کوي. د مړي دپاره خلک داسې سپارشونه کوي، هر څه پکې ذکر شو، د قبر تذکره، د آخرت تذکره، د اهل تذکره، د کور تذکره، د ښځې تذکره. یو اشکال زړه ته راځي، چاته راغی؟ خزی باره کیسه؟ نه، زوج خزی تموی، زوج خاون تموی، پاره بایی که ده اشکال نیشتی. یعنی الله خاون ولور که غوره ده خاون نه چی دنیا که. خو بیام یو اشکال شتی. سه اشکال لی؟ یعنی مسئله خدا ده چې خاون جنتی او خزی جنتی، الله دې خزی لم دکه خاون ورکی. نو څنګه ته په دعا کې وایي چې یا الله د دې خاون نه وله غوره خاون ورکه؟ ستاسو دې طرف ته سوچ نه وتلی، دې طرف ته سوچ د هغه چا ځي چې هغه ویښ نه شي. د سړي په باره کې خو موږ ته پته ولګېده سه چې یا الله غوره ښځه وله دنیا نه حوره وله ورکه، یا بله ښځه هم کېدی شي دنیاوي ښځو کې بله ښځه. خو د ښځې مسله ده چې د دې خاون دینداره دی او جنت ته لاړه لو به خو، دا خو دې ښځې ته واپس ملاویږي او ښځه هم جنتی ده. نو څنګه ته په دعا کې دا وایي چې یا الله دغه خاون نه وله غوره ورکه؟ نو دا یاد کوي، ګوره
غوروالي کله په عين کې کله په صفت کې یا په بل تعبیر سره والا غوروالي کله په ذات کې کله په صفاتو کې یعنی د ذات په اعتبار سره زه تاته دا وایم چې دا پلاني غوره دی د پلاني نه د ذات په اعتبار سره دا سړی پوره غوره دی دا کنه او کله غوروالي په اعتبار د صفت شي دلته معنی دا ده د ښځې دپاره چې دا دعا غواړې او د خاوند دپاره هم کېدی شي د سړي دپاره که دقه ښځه ورته میلاویږي یا الله خاوند وله غوره ورکړه د دې خاوند نه کوم چې په دنیا کې د معنه دا ده که دا خاوند ومي خو د دې خاوند چې کوم صفات دي په دنیا کې د دې نه اوچت صفات په دې سړي کې ور واچوه په جنت کې دله ورکړه نو خاوند غوره نه شو کم یو غوره شو دنیا والا که آخرت والا په اعتبار د څه په اعتبار د صفاتو ذات خو حق یو دی پوه شوې تاسو که نه خو غوره شو په څه صفاتو یو سړی پخا بد اخلاقو اوس څه دی خوش اخلاقه دی موږ وایو دا هلک دغه پخانی نه بدل دی خو مکه هلک دی پخانی بل هلک و ذات خو یو دی بدل دے پس کی پس صفاتو کی پا اخلاقو کی نو تجی سوال کہتے دے یا اللہ دیل غور خاون ورکا ماند دا کد دا خاونیم پا نصیب دے خوچی دا دی خاون چی کم صفات پا دنیا کیری دا دین اوچت صفات دا دی خاونی بیا اس کو بس اشکال نہیں امید دے چی انشاءاللہ دا درسونه د دې دعاګانو د اسکارو د تاسو به ښه پوهېږي انشاءالله واضح دي که نه واضح چې به یې انګلیش ته واړو یا عربۍ کې شروع کړو زه خو حتی تر اوسه کوشش کوم چې یو ټکی تاسو ته واضح بیان کړم یو ټکی او پښتو مې هغه استعمالوم چې کومه عامه پښتو استعمالېږي کله نا کله دا بعض ملګري دا پښتو کې چې ډېره تجربه لري ما سره خیر خواهي په نیت رابطه وکړي که تاسو دلته دا ټکی دیسي وایي دا ټکی دیسي لکه زه ورته وایم زه څه د پښتو په مقابله کې نه یم روان زه دلته ناست دې دپاره یم چې زه پښتانه پوه کړم نو که زه داسې ټکی استعمال کړم چې په هغې باندې دا ملګري نه پوهېږي نو هغې بیا فایده ونه کړ کوم ځای کې هم تاسو پوه نه شئ ما ته ووایي الله ربالعزت دې مولا توفیق را کې دې دعاګانو د یادولو را روان درس کې به انشاءالله زه دا دعا د ملګرو راوړم او بیا موږ به دا دعاګانې ورسره د جنازې د یادوو دا دعا به زه د ملګرو نه انشاءالله اورم الله ربالعزت موږ پوه کړي په قرآن او په حدیث باندې هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد.